د خبرونو سرټکی. د حکومت او طالبانو خپل منځي خبرو بیا ځلي پیلیدنې لپاره د روسیې هڅه. د رواني میاشتې تر پای به دغه هیواد د امریکا، چین، ایران او پاکستان استازو شتون سره د یوې ناستې کوربه توب وکړي. افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو برخلیک په تړاو د ناټو دفاع وزیرانو دوه ورځنۍ ناسته. دغه راز نوی زیلاند د می میاشت کې افغانستان څخه د خپلو وروستیو پوځیانو له ایستلو خبر ورکوي. افغانستان کې دوه نورو کلونو لپاره د امریکایي ځواکونو د پاتې کېدو غوښتنه. حمدالله محب د سولې بهیر کې د طالبانو ژمنتیا څخه ډاډ ترلاسه کولو پورې د بهرنیو ځواکونو پوځي شتون اړین بولي. سلامونه، د دولسو خبر کې له ما خاطره صفی سره تم شئ. اوس هم بشپړ خبرونه او شننې. د افغانستان په چارو کې د روسیې ولسمشر ځانګړی استازی وایي مسکو طالبان د یوې سیاسي پوځي ډلې او سیاسي او خپلو ایدیالوژیکو موخو سره د ملي خوځښت په توګه پیژني چې د افغانستان ټولنې نه بېلیدونکې برخه ده. کابلوف وایي چې طالبان د افغانستان یو شمیر برخو کې د ځانګړي ټولنیز ځای کې لرونکي دي، خو روسیه د طالبانو هغه ادعا چې پر افغانستان په بشپړ ډول کنټرول لرونکې ډلې په توګه نه منی. نوموړي ویلي چې د ملګرو ملتونو سازمان بندیزونو نوملړ څخه د طالب مشرانو نومونو ایستل طالبانو سره د امریکا هوکړه لیک یوه برخه جوړوي، خو دا څړاو لري د حکومت او طالبانو ترمنځ د خبرو رسمي پایل پورې چې تر اوسه نه ده ترسره شوي. نوموړي د غراز ویلي چې روسیه چمتو ده د حکومت او طالبانو ترمنځ خبرو څخه کوربه توب وکړي او ښایي د رواني میاشتې تر پایه مسکو د امریکا، چین، ایران او پاکستان استازو شتون سره د یوې ناستې کوربه توب وکړي. نوموړی د دغې ناستې موخه چې په کې د افغانستان دولت او طالبانو ته هم بلنه ورکړل شوې د خبرو بیا ځلي پیلېدو او د خبرو منځ کې د اوربند ټینګښت لپاره د دواړو لوریو اړیستل بولي. روسیه د حکومت او طالبانو ترمنځ د مذاکرې لپاره بیړنه کوي، که څه هم طالبانو طرف د افغانستان یو شمېر سیاسي څېرې هم دا ډول غوښتنې لري. موږ د خپلو میکانیزمونو او د چوکاټونو نه د ګټې پورته کېدنې لپاره چمتو یو او یوه ناسته هم برابره کوو تر څو پورې له خپلو شریکانو سره هم پرې اړه خبرې وکړو. د افغانستان سولې په بهیر کې د اغیز لرونکو هیوادونو روسیې، چین، امریکا، پاکستان او ایران نه پرته نور هم شامل شي، دا ډول کار اړین دی. خو ایران او پاکستان په دې اړه باندې بېلابېل لیدلوري لري چې کولی شي ستونزې هم جوړې کړي. له دې ټولو سره بیا د جګړې پای او د سولې خبرو بیا پای لپاره باید هڅې ترسره شي او په دې برخه کې هڅې هم شتون لري. بروکسل کې اروپایي سیال سره د امریکا دفاع وزیر خبري او د غرض د امریکا اروپایي متحدینو سپارښتنې بعد هغه فرمان پریکړه نیونه کې چې ټاکل شوي ښاغلی بایډن د افغانستان په تړاو د ګډ پوځ لوی درستی صحیح ورکړې مرسته وکړې. هممهاله د امریکا دفاع وزارت یو لوړ پوړي چارواکي ویلي چې د ناټو غړو هیوادونو د دفاع وزیرانو ناسته کې امریکا د افغانستان وضعیت په تړاو خپلو متحدینو سره یوازې سلام مشوره کوي. دغه امریکایي چارواکي ویلي چې امریکا او ناټو سره یو ځای افغانستان ته تللي او هغه هیواد کې خپل شتون به هم سره یو ځای پای ته ورسوي. د امریکا دفاع وزارت دغه چارواکي دغه راز زیاته کړې چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې پر هوکړه لیک بیا کتنه خورا جدیت سره او هغه مهال ویشته په پام سره چې افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو وتلو لپاره دغه هوکړه لیک کې په پام کې نیول شوي دوام لري. طالبانو پرون د پرانیستي لیک په اترس کې امریکا څخه غوښتنه وکړه چې دغې ډلې سره پر خپلې ژمنې پاتې شي.
له دې سره د نوي زیلانډ لومړي وزیر اعلان کړی چې هیواد به یې د می میاشت کې افغانستان څخه خپل وروستي پوځیان بهر کړي. آسیندا آردرن ویلي چې د افغانستان سولې بهیر دغه هیواد کې د جګړې پای لپاره تر ټولو غوره سیاسي حل لار ده. 2001 کال راهیسې د دغه هیواد د بیا رغونې ټیم کابو 3500 ځواکونو او سرتیرو افغانستان کې دنده ترسره کړې چې دغه موده کې د نوي زیلانډ لسو پوځیانو ژوند بایللی. نوی زیلانډ بیا اوس مهال افغانستان کې شپږ پوځي متخصص او سرتیري لري. دا په داسې مهال دی چې تیره ورځ د نټو لوی منشي وویل د دغه تړون غړي هیوادونه به خپل ځواکونه افغانستان څخه د غوره نیټې نه برابرېده پورې بهر نه کړي. د نټو دفاع وزیران نن او سبا بروکسل کې په افغانستان کې د خپلو پوځیانو شتون څرنګوالي په تړاو سره خبرې کوي. هممهاله بیا د ملي امنیت سلاکار له امریکا څخه غوښتي د دغه هیواد ځواکونه دي لږ تر لږه دوو نورو کلونو پورې افغانستان څخه بهر نه کړي. د ټایمز خبري رسنۍ د حمدالله محب په حواله کښلي چې د ملي امنیت شورا سلاکار ویلي افغانستان کې د امریکا او ناټو پوځي شتون له دې کبله اړین دی چې د سولې بهیر کې د طالبانو ژمنتیا څخه ډاډ ترلاسه شي او دغه راز د افغانستان دفاعي او امنیتي ځواکونه بشپړې پر ځان بسیایي نتا ورسیږي. دغه غوښتنه په داسې مال وړاندې کیږي چې امریکا اوس مال افغانستان څخه د خپلو 2500 پوځیانو بهر کولو په تړاو پریکړه نه ده نیولې او طالبانو سره د امریکا پخوانۍ ادارې هوکړه تر څیړنې لاندې ده. دا چې د افغانستان سولې برخلیک به پر کوم لوري ولاړ شي او تر څنګ افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو برخلیک به څه ډول وي، دې ته پام سره چې بروکسل کې د ناټو دفاع وزیرانو ناسته روانه ده او امریکا هم افغانستان کې خپل شتون په تړه او خپلو متحدینو سره سلا مشوره کوي. دا او دې ته ورته نور موارد به سیاسي شنونکي اسحاق اتمر سره تر بحث ونیسم. دا اوس مهال جرمنی څخه راسره پر لیکه دی. مننه ښاغلی اتمر چې وخت مو راکړی. دې ته پام سره چې بروکسل نن د ناټو دفاع وزیرانو د ناستې کوربه توب کوي، هغه هم د افغانستان برخلیک، افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو برخلیک په تړاو. کله چې د ناټو لوی منشي وایي افغانستان په تړاو په یو ډول پیچلې ستونزمنې ټاکنې سره مخامخ دي، څه فکر کوئ دغه ټاکنه به د وتلو وي که د پاتې کیدلو؟ مننه تاسو ته او لیدونکو ته سلام وړه. نن او سبا د ناټو د دفاع د وزیرانو غونډه ده او په دې کې داسې ګمان کیږي چې د افغانستان نه د امریکایي او د ناټو ځواکونو د وتلو او یا نه وتلو په برخه کې تصمیم نیول کیږي. لیکن تر کوم ځای پورې چې لیدل کیږي اوس امریکایان او د ناټو هیوادونه په دې قانع شوي دي او ځینې شواهد داسې دوی ته په لاس ورغلي دي چې طالبانو دغه دوهې د توافق خلاف چې هغوی په هغه کې توافق کړی و چې دوی به القاعدې سره او نورو تروریستي ډلو سره خپل اړیکې پرې کوي، لیکن دغه تشویش امریکایانو ته او دا ټو هیوادونو ته اوس راوایسته شوی چې ګویا هغه شواهد به اسناد داسې ښودل کیږي چې طالبان تر اوسه پورې په هغه باندې عمل نه دی کړی. د بلې خوا نه د خشونت کمیدل هم یو د هغه مسایلو ځینې وو چې په دوحه کې په هغه باندې توافق شو او د هغه پر بنسټ باندې د طالبانو تقریبا 6000 بندیان د افغانستان د زندانونه آزاد کړای شول. لیکن دې سره تر اوسه پورې په یوازې دې چې دغه تاوتریخوالی کم شي او د صلح خواته دا دواړه خواوې لاړ شي نو تاوتریخوالی زیات شوی او اوس تشویش دا دی چې طالبان خپل ژمنو ته ژمن نه دي پاتې او په دغه برخه کې امریکایان او ناټو هیوادونه
صبر به وکړي تر څو چې وګوري چې کله طالبان دغه ژمنې خپل پوره کوي بیا به دوی د یو نوي تقسیم اوقات پر بنسټ باندې کیدای شي چې هغه د شرایطو په کتلو سره چې که دغه شرایط آماده شي د وتلو دپاره نو امریکایان او ناټو ځواکونه به د افغانستان ځینې ووځي. بله، هغه څه چې د ناټو په اند طالبانو تاوتریخوالي ته لږوالی نه دی ورکړی، القاعدې سره یې اړیکې نه دي پرې کړي، او تر څنګ یې بیا مهمه ده چې معنی لرونکې خبرې هم نه دي پیل کړي. څه فکر کوئ، طالبان جګړې ته زور ورکوي او په رسمي توګه معنی لرونکې خبرې هم نه پیلوي، اوس دې ځای کې ناټو فکر نه کوئ یو ډول نه لرلید لرو کې پریکړې سره مخامخ ده؟ دې ته پام سره چې پر طالبانو یې باورمنتیا لږه شوې ده د خبرو پیلولو لپاره. زه داسې فکر کوم چې طالبانو صحیح محاسبه نه و کړی. دوی داسې فکر کوم چې که په عین وخت کې موږ په یو برلاسي باندې دغه مذاکراتو کې ګډون وکړو، اول ته دننه په افغانستان کې تاوتریخوالي ته ادامه ورکړو او ځینې سیاسیون د دولت نه بیل کړو او هغوی تطمیع کړو د دې دپاره چې هغوی موقت حکومت باندې ټینګار وکړي، د هغوی بړې چې د هغوی هغه په اصطلاح ګوډاګیان، نو دا به وشي کولی چې هغه ډاکټر نجیب الله حکومت سرنوشت په دغه حکومت باندې راشي. لیکن دا د دوی برخلاف شو. دوی داسې فکر کوو همدا کار هم دوی پیل کړ. خلیزات هم تقریبا په دغه برنامه کې د طالبانو سره یو ځای کار کاوه او دوی په دې باندې توافق و چې دغه ټول قدرت به دوی طالبانو ته سپاري. کله چې امریکا کې دغه تغییرات رامنځته شو او دې سره په کتلو تاوتریخوالی زیات شو، د القاعده او د طالبانو ارتباط رامنځته شو او دا شواهد ټول دنیا ته معلوم شو، په غزنی کې، په هلمند کې، په فراه کې د القاعدې سرتیري د دوی په کمپونو کې موجود ول، د دوی تجهیزات موجود ول. نه ځکه ناټو امریکایان تقریبا محتاطانه برخورد دې سره وکړ، او دا و چې اوس طالبانو تقریبا د مذاکراتو نه هم بایکاټ کړی او مخ په ایران و ترکمنستان و روسیا و دغې هیوادونو ته تللي، او هغوی سره غواړي چې یو نوی بهیر یا یو نوی روند دغه مذاکراتو دپاره پیل کړي. خو زه فکر کوم چې ناټو او امریکایان به ډېر جدي دغه مسله څېړي او تر څو چې مطمئن نه شي دوی به خپل ځواکونه د افغانستان ځینې نه وباسي. یعنی د اتمر غوښتنه چې دوو نورو کلونو پورې د بهرني ځواکونه په افغانستان کې پاتې شي څو د طالبانو ژمنتیا څخه د ډاډ ترلاسه شي او امنیتي ځواکونه دې هم په یو ډول پر ځان بسیاینې ته ورسیږي، نن او سبا ومنل شي او پریکړه به د افغانستان د غوښتنې پر بنسټ وي؟ زه فکر کوم چې نن او سبا به دوی فیصله وکړي، ځواکونه به دوی ساتي تر څو چې مطمئن نه شي. یو خو د ناټو او د امریکایانو د افغانستان د دولت سره هغه بي سي توافقنامه ده امنیتي چې د هغه پر بنسټ باندې ناټو او امریکایان به تر 2040 کاله افغانستان کې پاتې کیږي او افغان ځواکونو سره به دوی خپل مرستې ته البته د تجهیزاتو په برخه کې، د پیسو په برخه کې او د زده کړې په برخه کې به دوی ته ادامه ورکړي. دا خو توافق د مخې نه شوی، لیکن دا چې ښاغلی مهم دا خبره کړې، دا د شرایطو په کتلو سره هم دا خبره ښکاري چې احتمالا که نور طویل المدت نه وي نو حداقل د 2 کاله دپاره، کوم چې نړیوال او هم د افغانستان دولت په دې باندې مطمئن شي چې د صلحې خبرې پر مخ سي او د افغانستان لانجه یو صلحیز پای ته ورسیږي. که دا موږ د جګړې باندې پای ته رسوو، زه فکر کوم دا جګړه به هېڅکله پای ته ونه رسیږي.
خی تاسو به هم د امریکا نوې ادارې ته د طالبانو لیک لوستی وي چې پکې راغلي امریکایان باید افغانستان څخه ووځي او ټینګار شوی چې پوځي بدلون حل لار نه ده. نو په ظاهره طالبان د دوی هوکړې څخه د امریکا بهر کېدو ته یو ډول اندېښمن دي؟ تاسو وګورئ، زه برعکس د قضیې فکر کوم. دغه طالبان دي چې اوس امریکا او ناتو ته د شتون بهانه برابروي. که دوی په دغسې یو وخت کې دغه مذاکرات بایکاټ نه کړي، که په دغسې یو وخت کې دوی دغه مذاکراتو ته لاړ شي، زه فکر نه کوم که امریکایي ځواکونو ته دغه بهانه پیدا شي چې دوی د افغانستان کې پاتې شي. اوس چې دوی دغه تاوتریخوالی زیات کړ، القاعدې سره رابطه قطع نه شو، دا په دې معنی دی چې دوی همدغه فرصت امریکایانو ته برابر کړی چې تاسې پاتې شئ. دا خپله افغانانو ته سوال پیدا کوي، کله چې مخکې د دې نه چې دا خبرې رامنځته شوې، دوی خو ویلي چې موږ د خبرو اترو د لارې نه، دوی مسکو ته لاړل، دوی اماراتو ته لاړل، هلته افغانانو سره کېناستېدل، او دوی همدغسې قطر کې کېناستېدل په همدې امید چې افغانانو په دې باور چې دوی به دغه مذاکراتو کې پرمختګ کوي او امریکایانو او ناتو ته به دغه زمینه مساعدېږي چې دوی د افغانستان ځینې ووځي. اوس په دغسې یو مرحله کې چې دوی توافق هم کړی او بیا دغسې هغه خپل ژمنو نه دوی په شا کېږي، معنا دا چې دوی خپله همدغه فرصت امریکایانو او ناتو ته مساعد کوي چې تاسې پاتې شئ چې دلته بنګه جګړه کوي. یعنی زما باور دا دی چې دلته طالبانو باید هغه انعطاف ښودلی وای افغاني لوري سره. بیا په راتلونکي کې دوی کولای شو چې د نظام په نوعیت باندې د حکومت په اساساتو باندې دوی بیا خبرې وکړي، لیکن په دغسې یو اساس شرایطو کې دا زه فکر کوم چې صحیح کار نه دی چې دوی کوي. ښاغلی اتمر، اوس دغه ځای کې اصلي ستونزه او اندېښنه دا ده چې آیا خبرې به بیا ځلي پیل شي؟ روسیې له نوې هڅې خبر ورکړی چې ګواکې می میاشت کې به د افغانستان سولې اصلي لوبغاړو په شتون کې د یوې ناستې کوربتوب وکړي، څو وشي کړی خبرې د حکومت او طالبانو ترمنځ بیا ځلي پیل کړي. آیا دغه هڅه به پایله ولري؟ ګورئ، دغه سیمه ییز رقابتونه دي، دغه تضاد منافع دي. اول دغه حرکت روسانو شروع کړی و، که ستاسو په یاد شي د مسکو ناسته کې، چې هغه تقریبا زما په باور البته ډېر مثبت ناسته وه، هم د افغان سیاسیونو او هم د طالبانو. یوازینی څوک چې دلته نماینده نه درلود هغه امریکایانو او د افغانستان دولت و. په دغه مذاکراتو کې دوی ډېر پرمختګ وکړ، لیکن امریکایانو د دې لپاره چې دغه د روسانو د لومو نه وباسي، دغه خلیلزاد ماموریت مامور کړ او دغه مذاکرات دوی د مسکو نه وویسته او قطر ته یې او قطر کې هم د سعودي عربستان او د قطر د مناسباتو پر بنسټ باندې قدر کې هم دغه مذاکرات دومره صحیح پر مخ لاړ نه شو. خو سره د دې نه هم کله چې اوس دا یو بنبست ته ورسید، روسان بیا کوشش کوي چې دغه مذاکرات د قطر نه دوی مسکو ته. خو زه ګمان نه کوم چې امریکایان دې د مسکو ناستې سره خپل توافق اعلان کړي او یا د مسکو ناستې دې وبدي. له شنو مننه کور ودان. راتلونکو څو شېبو کې سپینې ماڼۍ ته د طالبانو پرانیستی لیک. ملا برادر وایي چې د افغانستان ستونزه پوځي حل لار نه لري. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغني برادر امریکا ته پرانیستی لیک کې بایډن ادارې څخه غوښتي چې دغې ډلې سره پر خپلو ژمنو عمل وکړي. دغه لیک کې برادر ویلي چې د افغانستان مسئله پوځي حل لار نه لري. نوموړي دغه راز امریکا څخه غوښتي ټاکلې نیټه کې افغانستان څخه خپل ټول ځواکونه
بهر کړي. سپینې ماڼۍ ته د طالبانو پرانستې لیک په چوکاټ کې خبرداری د دوهې هوکړې په اړه د خبرو دوام سره په یو وخت کې په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغنی برادر امریکا ته یو لیک استولی او له سپینې ماڼۍ څخه یې غوښتنه کړې ده چې افغانستان کې پوځي شتون په اړه په ځیرتیا سره فکر وکړي. د دې لیک په یوه برخه کې راغلی دي چې د افغانستان موضوع پوځي حل لاره نه لري، د کړنلارو بدلون او پوځي جنرالانو په وسیله پایلې ته نه رسیږي. د جګړې دوام دواړو لورو ته ستر مالي او ځاني زیانونه پرېږدي. موږ په خپلو ژمنو باندې پابند یو، له امریکا څخه غواړي چې خپلې ژمنې عملي کړي. طالبان په دغه نامه باندې چې دوی تلرلې ده امریکایانو ته، دوی خپلې وعدو ته وفادار دي، تعهدات د سولې په باب باندې چې سره شوي دي هغه برپایه کوي او نقض د توافقنامې نه غواړي چې توافقنامه نقض شي. ملا عبدالغنی برادر ټینګار کوي چې افغانان د دې وړتیا لري چې د خبرو دوام له لارې پایدارې سولې او راتلونکي نظام په اړه باندې پایلې ته سره ورسیږي. په دې لیک کې ویل شوي دي چې د میرمنو حقوقو مراتول د اسلامي شریعت پر بنسټ نړیوالو ته هم په دې اړه باندې ډاډ ورکړی دی. له دې سره بیا د ملي روغې جوړ عالي شورا وایي چې د مذاکرې برخه درول شوې خو تر اوسه پورې هم ورته ناهیلي شوي نه دي. په هر شرایطو کې د دوهې هوکړه باندې بیا کتنه اړینه وه، ځکه چې د طالبانو کړنې پوهېدو څخه د هوکړې پرتلې کېدو څخه بله لار نه ده. د هوکړې په اساس باید تاوتریخوالی کموالی ومومي چې نه دی شوی. خبرې د هوکړې خلاف ډېرې سوکه دي. د طالبانو او القاعده اړیکه هم تر اوسه پورې یوه پوښتنه ده. طالبان باید خبرو کې شتون ولري چې نه لري، خو تر اوسه پورې ناهیلي نه یو. دا لیک په داسې حال کې طالبانو له لورې امریکا ادرس ته استول کېږي چې نن د ناټو دفاع وزیران په یو دوه ورځنۍ ناسته کې افغانستان کې د دې تړون پوځي شتون په اړه باندې سلا او خبرې وکړي. د ناټو منشي وړمه ورځ وویل تر څو پورې چې د پوځیانو وتلو لپاره مناسب وخت په افغانستان کې برابر نه شي، دوی دا هیواد یوازې نه پرېږدي. موږ له سم مناسب وخت څخه پرته افغانستان نه پرېږدو. په افغانستان کې پوځي شتون باید شرایطو په اساس واوسي. موږ د امریکا سره د همغږۍ په اساس به پرېکړه ونیول شي. ځینې شننکي په دې باور دي چې د افغانستان سوله د هیواد دننه سیاسي مشرانو ګډې مرستې او همغږۍ پرته نه کېږي او همدارنګه سیمه ایزه اجماع هم رامنځته شوې نه ده. در افغانستان همیش پاکستان در تلاش ایجاد یک حکومتی که حداقل دوست باشه و یا وابسته با پاکستان باشه که عمق استراتژیک پاکستان به حساب مراعات کنه و حمایت کنه باشه و تداوم حضور نظامی خود در افغانستان حفظ خواهد کردن. اما بعدا مشوره هایی که باید در ایالات متحده امریکا به خصوص با اداره بایدن صورت بگیره و در منطقه رویش تفاهمات را ایجاد کنند، تصمیم نهایی را او وقت گرفتند. د امریکا و طالبان و ترمنس د دوهی حکره د تیر کال فبروری په 9 نیټه لاسلیک شوه. پکر اغلی و چه امریکایی زواکونه په 14 میاشتو که افغانستان پریگدی او همدارنګه د می میاشتې له لومړۍ نیټې وروسته افغانستان کې هیڅ امریکایي سرتیری شتون ونه لري. امریکا اوس مهال 2500 او ناټو 1000 سرتیری په افغانستان کې لري چې د افغانستان امنیتي ځواکونو ته د روزنې او سلا مشورې په برخه کې بوخت دي. د ولسی جرګې د مالیه او بودیجې کمیسیون د 1400 مالي کال بودیجې سند تصویب لپاره د دولتي کارکوونکو د معاشونو انډولیز کېدل سره کرښه بولي. نور حال په رپورټ کې. د بودیجې سند تصویب پر سر د حکومت او ولسی جرګې ترمنځ د جنجالونو دوام. دغو جنجالونو د ولسی جرګې د مشر میر رحمان رحمانی پښه هم د مالی او بودیجې کمیسیون ته راکاږلې ده. د مالی او بودیجې کمیسیون ناسته هم د تړلو دروازو تر شا او د رسنیو له سترګو پټه ترسره شوه. د مالی او بودیجې کمیسیون یو شمېر غړي د دې ناستې په پای کې پر هغې سرې کرښې باندې چې ترسیم کړې ده ټینګار کوي. تا اکنون هیچ چیز توافق نشده. ما به سر جای اول خود هستیم. خط سرخ ما افزایش معاشات کارمندان خدمات ملکی است. تا حکومت به این مسئله تمکین نکنه هیچ نوع پیشرفتی نخواهد بود و ما یک وجب هم عقب نشین نخواهیم کرد. د مالی وزارت د دولتی کارکوونکو د معاش زیاتوالی لپاره 4 میلیارد افغانۍ په پام کې نیولې دي. هغه شمېره چې د ولسی جرګې غړي کافی نه بولي، وایي چې حکومت باید د دولتي کارکوونکو د معاشونو لوړېدو لپاره
دولس میلیارد افغانی ځانګړي کړي. وزارت مالیه پیشنهاد که بر ما داشتن 4 میلیارد افغانی اونا پیشنهاد کردن که در کل ما برای 12 ماه آینده 12 میلیارد افغانی نیاز داریم به خاطر زیاد معاشات معلمین، زیاد معاشات اجیرا و مامورین پایین رتبه. د مدني ټولنې بنسټونه هم د بودیجې سند برخلیک او د ولسي جرګې حکومت ترمنځ جنجالونو له امله اندېښنه څرګندوي. دغه بنسټونه د دولتي کارکوونکو د معاش لوړېدو لپاره بله طرحه ولسي جرګې ته په پام کې لري. بحث یکسانسازی را میشه که اینا در یک سند متمم بودیجه با آغاز اجلاس پنجم دور اودوم میتونن که اینا به این مسئله ببردن، اما کلیات بودیجه را خوب است که پارلمان کلیات شما رو تایید قرار بده. اما حکومت راتلونکو څونو رو شیبو کې د پلازمینی بازارونو کې د خوړنیزو او سون توکو بیې کې د پام وړ ډېروالی. د ځمکني ترانسپورت او صرافانو کاري اعتصاب د غرض دوام لري. ښه راغلاست. د ځمکني ترانسپورت ټولنې تر دوو اونیز کاري اعتصاب وروسته د پلازمینې بازارونو کې د خوړنیزو او سون توکو بیې د پام وړ ډېروالی موندلی. یو شمېر اقتصادي شنونکي او پلازمینه میشتې له حکومته غواړي چې د بیو ډېروالي مخه ونیسي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه هېواد کې د ترانسپورتي ټولنې کاري اعتصاب د اندېښنې وړ بولي. د هیواد په لویو لارو کې د فساد اعداد بازار پر وضعیت هم سیوری غوړولی دی. له تېرو دوو اونیو رئیس د ځمکني ترانسپورت اتحادیې د هغه څه له امله چې د هیواد په لویو لارو کې پراخ فساد بولي لاس په سراسري کاري اعتصاب پورې کړی دی. په دې اتحادیه کې مسؤلین وایي په لویو لارو کې د پولیسو، ترانسپورت وزارت، ټولګټو او ترافیکو باج اخیستنې د دوی لپاره د کار دوام ناشونی کړی دی. ریاست ترافیکی کابل است که در تمام شهرها و بنادر دروازه شهر به پوسته های اخازی مبدل شده و ما می خواهیم که همی حالات تغییر کنه. به این خاطر توقف هستیم از تقریبا دو هفته از تاریخ 14 به این طرف رسمان بعضی بنادر متروانه خودش از ظلم مثل مزار شریف قبلا استاد شده بود. د ځمکني ترانسپورت اتحادیې کاري اعتصاب په خوا کې د صرافانو کاري اعتصاب هم دوام لري. هغه بهیر چې د پلازمینې په بازارونو کې د خوراکي او سون توکو د بیه لوړوالي لامل شوی دی. په تېره یوه اونۍ کې د یوې بوجۍ وړه بیه له 1450 افغانیو څخه 1120 افغانیو ته، د یو پیپ غوړیو بیه له 1470 څخه 1520 افغانیو پورې، او د یوې بوجۍ وریجو بیه له 2000 افغانیو څخه 2200 افغانیو ته لوړه شوې ده. یک فکر کنه د بورې مزي ملت، ولې یک نفر سي 30-40 میلیون جمعیت مردم قایده یک میلیون حساب نمیکنی. ده افغانی فیلتر دیزل فرق کرده، نو افغانی هم پترول فرق کرده. یعنی خصوصا گاز هم. گاز بود 55-52 رفت، فعلا 70 رفت. د یو لیتر پترول و تیرو بایه هم له 30 افغانیو څخه 40-41 افغانیو ته، د دیزل تیلو بایه هم له 30 افغانیو څخه 40-41 افغانیو ته، او د یو کیلو گازو بایه هم له 55 افغانیو څخه 70 افغانیو ته لوړه شوې ده. پوسته اذیتش میکنه، ترافیک اذیتش میکنه، محصول میگیره یک جای طالبان محصول میگیره، یک جای دولت محصول میگیره، پرداخت کسی نیست. 18 روز میشه که موتورها خواب است، نان نداره، این میره تباه شد، غریب تباه شد. را بند است، موتورها کلگی سال است، نگه تاروپا بلند است، سی است، دولت هم دیگه ایچ بلخواست محصولان است که به رسیدگی کنه اولاد غریب دیشارت میگرده اینجا چیز میشه. د سوداګرۍ او پانګونې خونه د باروړونکو موټرو د فعالیت درېدل هغه هم د فساد له امله د اندېښنې وړ بولي. طی 20 روز مال در سایر مارکت ها و در سایر بازار ها احساس کمیش میره و احساس قیمتیش میره و احساس نابودنش میره که مستهلک بیچاره جفایش میکشه. اینا کلش پیامدش است. یو شمیر اقتصادی کارپوهان حکومت د عواید را ټولیده او د فساد پر ضد مبارزه کار په برخه کې پاتې بولی. اعتصاب اتحادیه ترانسپورت افغانستان به نظر من کار بسیار به موجب و بجا هست. اخاذی های غیر قانونی دولت در این رابطه میتونه
کاملا بخش ترانسپورت افغانستان را فلج کنه. این در حالی است که افغانستان در مدیریت عواید خود یکی از ناکامترین دولت ها در طی سالهای گذشته بوده. لیاد دلید ترانسپورت او ټولګټ وزارتونه په لوی لارو کې غیر قانونی اخاذه ای ردوی. فعلا کمیشن های ترانسپورتی و از وسایل باربری داخلی هیچ جا گرفته نمیشه، اما افراد و اشخاصی هستند که اینا به خاطر اخلال، به خاطر بدنامسازی و به خاطر فرار عواید، این عواید دولت اینا کارهای انجام دادن که عواید دولت فعلا در اکثر نقاط جمهوری نمیشه. اندیکنی دادی چه اسلام قلب بندر که اور لگیدنه ده ترانسپورتی اتحادی ده فعالیت دریدل او پا هیواد که ده صرفان و ده کاری اتصاب دوام پا بازار که ده خوراکی سوانتوک و نور توک ده بیل وروالی لامل نشی. دولت یوازی د څلورو ورځو په ترڅ کې د اسلام قلعه بندر کې کابو شپږ سوه میلیون افغانۍ پورې خپل عواید له لاسه ورکړي. د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې د اسلام قلعه بندر د ورځې 150 میلیون افغانۍ عاید لاره. حکومت تر اوسه نه دی توانېدلی دغه بندر کې د اور لګېدنې له کبله د رامنځته شویو زیانونو کچه په ډاګه کړي. د رپورټونو پر بنسټ دغه اور لګېدنه کې کابو 902 ټنکرونه سوځېدلي دي. د هرات والی بیان وایي چې تر اوسه یې څېړنې پای ته نه دي رسېدلې. د اور لوګی تر اوسه پورې هم د خلکو په سترګه کې دی. د دې ناورین زیان دومره دی چې د انځور نه بهر هم ډېر دی. حکومت لکه څرنګه چې د دې اور په خاموشه کېدو کې ناتوانه و، د څلورو ورځو په تېرېدو سره بیا هم د زیانونو کچې په اړه باندې روښانه څه نه وایي. شمار وسایطی که در آتش‌سوزی اخیر در اسلام قلعه از بین رفته آمار بلند رفته، تا اکنون نهایی نیست، بررسی ها ادامه داره. همزمان تیم های به خاطر تسهیل فعالیت در گمرک اسلام قلعه اعزام شدن. تلاش ما این هست ما بتانیم میزان دقیق خسارات برآورد بکنیم و همزمان کمک های لازم را از طریق دولت مرکزی و ادارات زیره به خاطر حمایت از متضررین انجام بدیم. د هرات سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې د هر ورځ اسلام قلعه ګمرک نه 150 میلیونه افغانۍ عواید درلودل. په دې څلورو ورځو کې یې 600 میلیونه افغانۍ عواید له لاسه ورکړي دي. شاید دا بندر ژر یا په ځنډ سره فعال شي، خو د هیواد اقتصاد ته زیان رسېدل شاید کلونه کلونه وخت ونیسي. ګمرک اسلام قلعه طبق آمار وزارت مالیه تا روزهای 150 میلیون افغانۍ عواید داشت. توقف گمرک اسلام قلعه یک ضربه سنگین نیست برای وزارت مالیه خواهد بود. در مالیه وزارت وای چی امنیتی ځواکونو ځینې توکې چې په غلال د کسانو له لورې وړل شوي وه بېرته راګرځولي دي، خو دې وزارت نه دي ویلي چې سوداګرو ته زیان ورکوي او که نه. ځینې دولتي چارواکي بیا زیانونو خسارات ورکول د مالیه وزارت کار بولي. حادثه که در بندر اسلام قلعه به وقوع پیوست، بدون شک که سکتور محترم خصوصی خواستار غرامت است. این غرامت کی باید بپردازه؟ بازم وزارت مالیه بپردازه. در اسلام قلعه گمرک که در اور پترز که سلگونه باربری موتر وسوزدن. اوست در کندوز ولد شرخان بندر که هم سوداگر اندخنه لری. سوداگر در حکومت للوری با بندرونو که در امینی سیستم نشتون لعمل اندخنه چرگندوی. اعتصاب ما ادامه پیدا میکنه، ما امکان داره که اعتراضات مدنی خدا دوامدار ادامه بده، مگر به داد مردم رسیدگی نشوه، اگر جبران خساره برای تاجرای ما داده نشوه. دیر یا غلط سوال پیدا کیگی سید تسی 1500 موتر پیو گمرک که ولی بار ولی سنگ گمرک کیگی نه ولی گمرک نه نخلاصی گی. حکومت هر کلا دلوڑ شعار پترچ کی ده خصوصی سکتور ملاتر لپار خبری کردی، خو نوی مقرره وضع کدل بیا په دې ورځو کې د صرافانو او ترانسپورتي شرکتونو د اعتصاب لامل شوی دی. پر دغې موضوع د لا ډیر بحث لپاره چې د اسلام قلعه بندر کې د رامنځته شوي زیان سربیره هره ورځ لا هم زیان یې ډیروالی مومي او حکومت خپل عواید چې له دغې لارې یې ترلاسه کوو له لاسه ورکوي، او تر څنګ یې بیا پرته له شکه چې د ځمکني ترانسپورت او د صرافانو لاریون یا اعتراض هم د هیواد کې د
بازارونو کې د خوراکي او د غراس ونتوکو به پر ډیروالي اغیز پریخي د دغه چارو او لاریونونو او ترڅنګ ستونزو د دوام پایلې په تړاو او حل لارې په تړاو به د صنعت او سوداګرۍ وزارت بیان فواد احمدی سره لنډه مرکه ولرم چې د اوس مال را سره په استودیو کې دی. مننه ښاغلی احمدی چې وخت مو راکړی. د اسلام قلعه بندر لګیدنه کې څه باندې $100 میلیونه زیان رامنځته شو او دولت د ورځې 150 میلیونه افغانۍ خپل باید کابل له لاسه ورکوي چې له دغې لارې پخوالاره اوس دغه زیانونه چې رامنځته شوي څوک یې جبران کړي او د دغه وضعیت د دوام د کابو کېدا کړندلاره څه کیدای شي؟ سلام خدمت شما. و ببینین ما تمام تلاش خود میکنین که به زودی بتونین مرز اسلام قلعه رو دوباره روی موتورهای باربری باز بکنین. حدود 2000-3000 موتر رو طرف مرز همیار منتظر هستن که وارد افغانستان بشن، وارد بندر اسلام قلعه هرات بشن. هیچ مشکلی در این زمینه وجود نمیره. در این که حالا زیان برای حکومت هم در این چند روزی که مرز بسته است میرسه، خب در این شکی نیست، اما از جهتی هم یک تعداد زیادی از تاجرای ما و کسایی که موتر داشتن اموال خود انتقال داده بودن در خود به اصطلاح که اسلام قلعه بود، اونها متضرر شدن. هیئت رفته برای بررسی دقیق انجام میده، مشخص میشه که چه مقدار تاجر ما ضرر دیده. تلاش حالا صورت میگیره بر اساس وعده‌ای که وزارت محترم مالیه داده تا به اصطلاح جبران خساره صورت بگیره. یعنی حکومت لخوا به جبران شده قضیه. وزارت مالیه این وعده رو سپرده که جبران خساره صورت بگیره. وقت جهتی هم جناب آقای قوریانی وزیر صنعت و تجارت تاکید از این دارن که باید برای ازیا جبران خساره صورت بگیره، چرا که اموال ازیا در حادثه دلخراش آتش سوزی از دست رفته. به دلیل از این که اگر جبران خساره صورت نگیره ممکن ما زیان زیادی از این که تاجر ما متضرر شده ببینه. هغسی چه نورو بندرونو که هم ترانزیتی اجراعات دریدلی دی د حکومت چوبتیا پرتل شک چې حکومت تر دا مهال چوبتیا غوره کړی، د حکومت د چوبتیا دوام پر مهال دغه وضعیت دوام به تر کومه بریده له اقتصادي اړخه نور بندرونه زیانمن کړي او بیا فکر کوي چې کابو کېدل به اسانه وي؟ ببینیم در این که به دلیل برخی مشکلات در بنادر دیگه قبلا وجود داشت و ای باعث شده بود که موترها نتونن رفت آمد داشته باشن، او حل شد. اما این که حادثه‌ای که در بندر اسلام قلعه میتونه تاثیرات داشته باشه در این که خب شک نیست. حالا میبینیم برخی ها در برخی از ولایات دست به سوء استفاده زدن و نرخ خودسر بالا بردن، اما ما به اندازه کافی مواد سوختی، مواد غذایی داریم که اگر راه دیگه بنادرم اگر بند می بود که شکر خدا چنین نیست، ما بتونیم وضعیت کنترل کنیم. چنانچه در وضعیت کرونا ما تونستیم وضعیت کنترل بکنیم و با اینکه گسترش ویروس کرونا بود، بنادر بسته بود، مرزها کامل قرنطین بود، اما ما تونستیم کنترل کنیم. حالا به اون پیمانه نگرانی وجود نداره. کته هم در رمانس شوی زیان په تړاو وړاندې شوی شمیرې یا امر ابتدایی دی لومړنی دی، خو آیا ستاسو پلاوی دغه بندر ته تللی دغوی موندنې څخه تر کومه بریده زیان رمانس شوی او څومره به که چیرې تر هغې چې دغه وضعیت کابو کیږي نور زیان حکومت ته رامنځته کړي؟ منظورشون بندر اسلام قلعه. بله بله. ببینید در بندر اسلام قلعه به هیئت رفته، همیال که هیئت در اونجا است به صورت دقیقی رویداد بررسی میکنه، چگونگی حادثه است، ابعاد مختلف، مقدار یا موترهایی که از دریای حادثه حریق شدن، اموالی که دریای حادثه حریق شده، تمام موارد از این بررسی میکنه. بعد از بررسی هیئت ما میتونیم برای شما بگم که ما چه مقدار پولی تاجر ما متضرر شدن، چند موتر کاملا تخریب شده در آتش سوزی، چه تعداد موتر ما دیدیم در تصاویر که متاسفانه یک تعداد از مردم سوء استفادهگر دست به غارت زدن. این موارد ما صبر میکنیم تا هیئت نتیجه تحقیق خود بر ما اعلان بکنه و سپس او رو به اختیار رسانه قرار خواهیم. پرتل شک چې د ځمکني ترانسپورت کاری اتصاب سره او ترڅنګ د اسلام قلعه بندر هم په یو ډول بازارونو کې د بیو پر څرنګوالي اغیز پریښی او بیې لوړې شوې دي د خوراکي توکو او سون توکو، په دې تړاو ستاسو دریځ څه دی؟
دقیقا بعد از اینکه اتحادیه ترانسپورتی در افغانستان دست به اعتصاب زدن به خاطر حالا تکس پولی که وزارت ترانسپورت و وزارت فایدامه میگیره بر اساس قانون از موتوردارا میگیره، اونا دست به اعتصاب زدن. در همون اوایل این روز وزارت صنعت و تجارت جناب آقای قریانی وزیر صاحب با وزارت ترانسپورت به تماس شدن و خانه حل قضیه شدن که اونا وعده سپردن که این مشکل به زودی حل میشه، چرا که این مسئله قانونی است و باید پول بپردازن. تکس پولی وزارت فایدامه برمیگرده به زمینهایی که سرکایی که به اصطلاح در بین شعارها وجود داره و اینا سالانه نیاز به ترمیم داره. حالا آنچه که مسئولیت به دوش ما بود وزارت صنعت و تجارت، چون بار تاجر ما بود، بار صنعتکار ما بود، بار ترانزیتی بود، ما تمام تلاش خود برای حل این مشکل انجام دادیم، وظیفه خود دین خود انجام دادیم و در بعضی از مناطق کاملا این مشکل رفع شده. در دیگه مناطق، در دیگه بنادر اگر مشکل وجود داره میتونم با ما در سکتور خصوصی با ما به جریان بگذارم، با وزارت ترانسپورت، وزارت فایدامه. تمام تلاش حکومت همیز که بخصوص بعد از حادثه‌ای که در بندر اسلام قلعه اتفاق افتاد یا رخ داد، دیگر راه ها کاملا باز باشه تا تاثیر روی قیمت ها نداشته باشه. شما حرف خوبی مطرح کردیم، پیشتر هم مطرح شد بس افزایش قیمت ها. افزایش قیمت ها خود سر صورت گرفته، تل قبلا خریداری شده بوده، مواد سوختی قبلا، مواد غذایی قبلا خریداری شده بوده، اما یک تعداد میان وقتی که وضعیت رو میبینن سردی هوا، ماه مبارک رمضان، گسترش ویروس و کرونا و موارد دیگه، خود سر میان قیمت رو بالا میبرن. اینا هم دست به همین کار زدن. حالا وزارت صنعت و تجارت در حیطه کاری خود مطابق به قانون با افراد برخورد میکنه با همکاری دیگه نهادها. دغه ځای کې اوس پرته له شکه چې یو بنسټ ښکیل نه دی، له صنعت او سوداګرۍ نیولې تر مالیې وزارت، ترانسپورت او ګمرکي بنسټونو پورې، څومره همغږي یاستئ څو له دغه ناورین څخه ووځئ او په یو ډول وضعیت کابو کړی شي؟ ببینیم، ما اینا در این که ما با هم همکاریم و این که هم صدایم، یک بحثی که ما تمام تلاش خود میکنیم، حکومت تمام تلاش خود میکنه، بخصوص وزارت صنعت و تجارت، که برای تاجر ما، برای صنعتکار ما مشکل در بنادر به وجود نیاد. هیچ مشکلی به وجود نیاد تا رای ترانزیتی به صورت عادی باز باشه، تا اموال بیرون بره و به داخل افغانستان بیه. وزارت مالی، وزارت محترم مالی و مسئولیت گمرکات داره همچنان، وزارت ترانسپورت و وزارت فایده عامه همچنان. حالا اینکه گاهن میبینیم برخی ها، ما مکتوبی داریم از وزارت محترم ترانسپورت که چند روز قبل، حتی قبل از حادثه آتش سوزی، برای ازیا گفته بود که شما فعلا تکس نگیرین، بگذارین که موتورا از بنادر بیرون بشن. اما برخی ها بازم ادامه دادن به احتساب کاری خود. حالا که چرا این کار کردن؟ اموال تاجر در بنادر نگاه داشتن، اموال تاجر ما که از بیرون آمده بود نگاه داشتن خودسر، و این باعث شد که به اصطلاح تاثیر روی اون زمینه به دست افراد خودسر بده. موتر چلوون که او دیتا ورتا نور مسئولینی خپل دلایل لري او پر وړاندې حکومت څخه غوښتنې لري، دغه غوښتنې څومره پر ځای او منطقي بوله یو پر وړاندې حکومت د چوپتیا لامل ما از آدرس وزارت صنعت و تجارت براتون میگم. چیزی که برای ما وزارت ترانسپورت آمده گفته، قبل از حادثه هرات که برای شما میگم، 5 روز 4 روز قبل این اجازه داده بود که موتورا به صورت عادی مثل گذشته رفت آمد خود داشته باشن و هیچ مشکلی برای از اون داده نشه. این اعتراض از طرف حکومت نشده، این اعتراض از طرف بخش ترانسپورت خصوصی شده، از طرف موتوروان راننده ها شده و اونا این کار کردن. اموال تاجر ما در بنادر نگاه داشتن، اونا امیال در برخی جا ما میبینیم که میوه برسلا نشان بدن خراب شده. خب این دقیق وضعیت دوام لامل فساد او ترڅنګي بډي اخیستنه بولی. ببینید، همین قضیه ربطی به فساد نداره. اونا میگن ما تکس پولی نمیپردازیم، که وزارت ترانسپورت در همین قسمت مسئولیت داره. ببینید، تعرفه اگر اندکی بالا رفته به خاطر از اینکه به اصطلاح تکس خود به وزارت ترانسپورت در تمام کشورهای معموله. در کدام کشور دیدیم که وزارت ترانسپورت، وزارت فایده عامه و کشور که مسئولیت ترانسپورتی خود کشور به دوش داره مسئولیت ترمیم و ساخت سرکار به دوش داره، از موتورایی که میان از رای
میام ترانزیت میشن، مثلا از پاکستان میای میره کشورهای آسیایی میانه، از پاکستان میای میره ایران مثلا، چطور ممکنه از اینا پول نگیرم؟ برخی ها میگن ما این پول نمیپرسن، این پول قانونی است، این پول باید بپردازن. این وضعیت تعرفی مثلا نده آقای وی مون بلا بلا برخو کی شوکون یا خزی سره مخامخ کیگو تاکس او دغه راست تعرفه پرې کوو د تا ورته نور فساد شتون لري د سره آقای وی چې د دغه وضعیت دوام به آقای سوداګری تر کومه پرې دغه وړه وي خو پرته لشکره چې آقای هم لزیان سره مخامخ کیږي. ببینیم در همین قضیه اینا ادعا میکنن که ما یک تعداد از میگن ما تاکس پولی به وزارت فایده ما وزارت ترانسپورت نمیپردازیم. نه این مشخصه در همین قضیه آمدن گفتن این که مطرح میکنن که فساد وجود داره در برخی جاها. خب ما میگیم که گزارش از این به ما بدین در کجا تا برن به اونا برخورد بکنه. یک مسئله هم که متاسفانه معمول شده میان میگن فساد وجود داره، اگر بپرسی در کجا میگه که در همه جا. در کجا؟ ببینید دلیل گرد کاری پلاوی گرد کاری پلاوی را منسته شوی چو دغو لاریونوالو سرپدی تراو مذاکره یا خبری وشی؟ لحظه ای که اینها این مسئله بر ما وزارت صنعت و تجارت رسید که فقط کار ما ایست که برای تسهیلات برای سکتور تجارتی به وجود بیاریم، ما اقدام کردیم. آیا وزارت ترانسپورت وزارت فایده اقدام نکرده که 100% کرده، با اینا نشست کرده، با اینا نشستن. حتی در یک از صحبت‌هایشون ما شنیدم می بود که اموال تاجر که میوه تازه داره شما حق نداریم به دلیل اعتصابی که شما داریم اموال تاجر ما رو نگاه داریم، اما اونا دست به این کار زدن. آنچه که اونا میگن به عنوان اعتراض مطرح کردن، بحث از این که عمده ترین شمیست که میگن ما تکس نمیپردازیم، بحث فساد مطرح میکنن، سند بیارن بدن به صورت عام صحبت نشه. حالا متاسفانه انتون سهیز کم سند نده عام صحبت کردن در افغانستان متاسفانه معمول شده. میگن در مثلا میگن در فلان بخش فساد وجود داره، وقتی که از اونا سند میخوایم سند کسی نداره. خب بنده نو که فساد سرگی هم نشو پتاولایی. ببین من نمیگم فساد وجود نداره، اما وقتی که من یا شما ادعای ازیر میکنیم فساد وجود داره باید مستند رو بسازم. دلیل نمیشه که حالا چون یک نفر اومد از بیرون گفت فساد وجود داره، من شما هم که افرادی هستین در این جامعه، حالا جدا از این بحثی که شما لگوینده خبر مرنان سخنگوی وزارت صنعت تجارت، کسایی که در این جامعه به اصطلاح صد سواد داریم، تحصیل کرده هستیم، جزء فعالین مدنی هستیم، عام صحبت نکنن، به مستند صحبت کنن. وقتی که میگن فساد، مشخص کنن فساد در کجا توسط کی چگونه صورت گرفته تا به اون قضیه حکومت رسیدگی کنه. عام صحبت کردن که هر کس بتونه. دغه وضعیت پر دوام چې پرته له شک به یې خلق پری کوي او دغه وضعیت دوام خلق زپی د حکومت دریز په تیر ستاسو مشخص دریز به څه وی د وضعیت کبو کوي. ببینید در چنین رویدادهای مردم متضرر میشن شکی وجود نداره، اما تمام تلاش وزارت صنعت و تجارت همیست که بازم میگم تجارت به صورت کاملا عادی عادی در بندر اسلام قلعه برگرده که یکی دو روز دیگه برمیگرده در دیگه بنادر. ما تمام تلاش خود میکنیم اگر در جای هنوز کسای دست به اعتصاب زده اموال تاجر ما رو نگاهداشته، در هماهنگی با وزارت محترم ترانسپورت و وزارت محترم فواید عامه این مشکل به زودی رفع بشه تا دغدغه مردم کاملا برطرف. لشتونه مننه کور بدن د پوهنې وزارت تاییدوي چې اوس مهال څه باندې 3 میلیونه ماشومان ښوونځي ته له تلو څخه بې برخې پاتې شوي دي او دغه راز 50% ښوونځي ودانۍ نه لري. بل لورې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي وژنې او ناوړه چلند ټولې دوسیې څیړي او د عاملینو له محاکمه کیدنې ډډ څرګندوي. د نړیوالې ټولنې سلګونه میلیون ډالر مرستې سربیره لا هم 50% ښوونځي په هیواد کې معیاري ودانۍ نه لري. د پوهنې وزارت تاییدوي چې د پوهنې په برخه کې ګڼو ستونزو او ننګونو سره مخامخ دی، خو ژمنه ورکوي چې په راتلونکي کال کې به ډېر شمېر نوي ښوونځي جوړ شي. په دې وزارت کې چارواکي دغه راز تاییدوي چې 3.1 میلیون ماشومان د بیلابیلو لاملونو لکه د نامنه یا له کبله ښوونځي ته له تګ څخه محروم پاتې شوي دي. آخرین سروې که ما داریم حدود 3.7 میلیون طفل واجد شرایط مکتب به مکتب نمیرن، از مکتب خارج هستند. رنگینه حمیدی چې د پوهنې وزارت څوکۍ لپاره د ولسي جرګې لوري د تایید رایه ترلاسه نکړه،
دلته د پوهنې په وزارت کې د اصلاحاتو راوستل خپل کاري لومړیتوبونو څخه بولي. میرمن حمیدی وایي په دې وزارت کې ډیری موازی ادارې مدغم کړي دي. د پوهنې وزارت سرپرست په خبره د لومړي ځل لپاره د اسلامي زده کړو نصاب بشپړ او د اسلامي زده کړو 2.2 میلیون جلده کتابونه چاپ شوي دي. نوموړی ژمنه ورکوي چې د نوي روزنیز کال پیلېدو سره به په ټول افغانستان کې 1.5 میلیون جلده درسي کتابونه وویشل شي. 1.5 میلیونه جلده کتابونه په چاپ کې دي، البته د بهر د افغانستان یعنی بیرون د افغانستان، چې انشاءالله په راتلونکې میاشت کې د چاپ چې تکمیل سي کتابونه هم رارسېږي بیرته افغانستان ته د خیره. بلخوا د اطلاعات او کلتور وزارت په 1400 کال کې د سولې او د یو بل منلو کلتور دودولو په پار د 100 کلتوري خپرونو ترسراوي څخه خبر ورکوي. 10 خپرونې د رسنیو او زیو له خبریالانو څخه د ملاتړ اړوند 100 برنامه فرهنګي که عمدتاً این 100 برنامه فرهنگی متمرکز هست بر برجسته ساختن تساهل، تسامح، رواداری، فرهنگ همدیگر پذیری. او اوس هم په پای کې د هیواد له بهره د چه عربستان سره د امریکا ډیپلوماسي څیړنې په حال کې د سپینې ماڼۍ بیان د وایي جو بایډن په پام کې لري عربستان سره د خپل هیواد اړیکې له نوې لارې او د دغه هیواد پادشاه سره د اړیکې پر مټ وڅاري. جن ساکي ویلي عربستان سره اړیکې لپاره د بایډن د پام وړ ډیپلوماسۍ کې د دغه هیواد ولیعهد محمد بن سلمان ځایګی نه لري. دغه کړنلار را په رښتیا کې د سپینې ماڼۍ پخوانیو سیاستونو سره په ټکر کې او په بشپړه توګه د هغې لارې خلاف ده چې ډونالډ ټرمپ منځني ختیځ کې خپل یو له تر ټولو سترو متحدینو څخه عربستان سره خپلو اړیکو کې پر مخ لاره. د امریکا پخوانی ادارې محمد بن سلمان سره نږدې اړیکې درلودې. خبري ټولګم پام دې پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه. تل پاتې دی وي هیواد مې.